Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mung shwada par taragli ji. Tol magi agli. Aw der enjoy ukra. De yo yo na pata pos kauji. Cha ge enjoy ukra. Ne enjoy ta par ki khosh ki kisho. De yo yo na pata na kau. Anis se drones ka maujood hai kam Go. Anis se maujood hai unse kam taluq se dir ja dir sara de. Tas par taragli. څنګه تاسو ماشه اورئ دلته دې پار جوړ شوې ماشاءالله موږ دې پارک ترانو مزدار پاتې او خو انجوای وکړو ټول مرګر سره او زموږ په استن کې اخیره ورځ ان شاء الله ته او استن کې اخیره ورځ چې یو ورځ پاتې ده او دا مرګرو نه هغه جدای راځي نو هغه بار کې ساته ستا سور دي زموږ سره مرګر سره ډېر ښه وخت تیر شو او ان شاء الله دا مس کوم دا مرګر سندي بس خدای دې کی تاسو قوم خدمت موقع در کې مخکې مهرباني مخدوم او یو بل مرګره زم سره موجود دی کم تعلق شي راګري سره دی دا غیر ته پوس کو دا غیر محمد نوید دی محمد نوید صاحب تاسو سم ما سیسه کله پارک ته راغلی نن سره دی موږ په پارک را دوړې زبردست انجای مو دا ډیر هم شو زبردست ګوټي وغیرہ وغیرہ نور سیستم برابر ښه زبردست انجای مو دا او دی بارکه موږ دا وای چې مرګرو ته دا وای چې لکه انجای خو برابر وکړو خو دا به یو یادګاری موږ بس سبا بل سبا نه ورځ دا دی اصل کې او تقریبا دوه کار تیر کړو موږ د مرګرو سره نو دا پکې اولنۍ داسې چارې چې موږ را دي ډېر زبردست انجای مو مخکې تاسو شام شو مینه لري کوم مصروفیت او بس مصروفیت هم او پته مرا ته نه وچی لکه دومره زبردست دی به یو ساده پارک بس سویل صاحب موجود ہے سویل صاحب تاسو خیالات دی بس دا یوګا اسټلی او بدرې او پاتې سره نه تو کې مسټر پیپر پاتې الله دې په خیر سرو کیږي امين یا د وکاله انتر کله اوسه ډیر لګه مطلب خپل پمنس کې ډیر خبر راغلی دی دا مطلب هغه مومنټ څنګه لګه کیپچر کول وړي کنه دل در هغه یو سپارک دا څنګه څنګه ځان سره خیالات وسو خپل یو مومنټ وسو لګه کم چې زنګ لګه موږ ته یاد دی په ټول عمر کې او ټول عمر به زموږ ته بار لگا دا یو دات بکاله موږ ته یادی دا مرګو دوستانه ټول ارس موږ نه یادی او دا هو په پیله زل د خپل پیله زل لگا دی بس ته مخ ته نو خره نه میو زل خور دی پارک وزر کار شروع دی او ان شاء الله چې او کال بکاله پس موږ شو دی خپل مزه یو کرا او ډیر ونجو ډیر مېره شانګلی قاری صاحب سره موجود دي تاسو کې سوای بس الحمدلله زنګ باشل کې نندو درې دي پاتې دي او زه شو با پاک تر علامه هم یو بچ مرګو سره تشویر نه میستره غوړم هغه اخیری ورځ دی لګه یادګار لګه موږ پښتې کې مې ولیدا دا پاردې نه لګه دا ورېش پرې شه دا ګوډي پس مخه په لګه سواد کې څنګه بدري اخیری پاتې باشل کې لګه مرګو سره ملاقات لګه او موږ دې پښېډې خبرو لګه الله تعالی دا یم لکه ژوندۍ به راوي لګه امين امين ابراہیم دیر سره کوم تعلق دی تاسو سوای یار مونږ یی سی پاتې کې وایو چې د مونږه کوم هاستل چې ژوند تیر شوی دا ډېر انجویمنت سره تیر شوی دی او مونږ دی روان سټوډنټ تاسو ته دا پیغام ورکو چې دا کار مسخت ژوند ډېر مزنار دی او دې کې ډېر مزي وي خو لکه مهنت کول پکار دي کوم سټوډنټ فیڈریشن جی بس مونږ خپل مرګرو خیالات معلوم کو جی زم پروگرام اختتام درجی